قدرمن اوریدونکو سلامونه، وخت مو خیر. هیله لرم روغ او جوړ او خوشحاله اوسئ. دا شته څوک د نن شپې اکسپریس ته ښه راغلاست درته وایم. په دغه خپرونه کې مو د کلیوالو ښځو بشري حقونه موضوع ټاکلې ده، نو په دې هیله چې تاسو د خپرونې تر پایله مو سره اوسئ. د جمهوري نظام له پرځېدو او د طالبانو له بیا واک ته رسېدو سره سم پر افغانو مېرمنو بندیزونه ولګول شول، او په دې بندیزونو کې د ښځو بشري حقونه تر پښو لاندې شوي دي. د طالبانو لوري پر زده کړو، کار او د ښځو په نورو فعالیتونو بندیزونه ولګول شول. دغه بندیزونه د دې باعث شو چې ښځې پاڅون وکړي او د پاڅونونو لامل شو. افغان مېرمنو په لاریونونو کې خپل غږ اوچت کړ، نړۍ ته یې د خپلو غوښتنو پیغام ورساوه، او دغه پاڅونونه ځینې وخت په ځینو مواردو کې د ښځو د نیول کېدو، شکنجې، بې عزتۍ د دې شیانو لامل شو، او حتی په ځینو پېښو کې ښځو خپل ژوند پکې له لاسه ورکړ. خو په تېرو وختونو کې هم ښځو په کورونو کې مبارزې کړې دي او فشارونو ته یې سر نه دی ټیټ کړی. د طالبانو په تېره دوره کې موږ مثال لرو، کله چې ښوونځي د نجونو پر مخ وتړل شول، نو زیاتره باسوادو ښځو په کلیو بانډو کې خپلو کورونو کې نجونې راټولولې او هغوی ته یې زده کړې ورکولې. همدغه زده کړو له برکته و چې کله بیا جمهوریت دوره راغله، ښوونځي خلاص شول، نو ډېرو هغو نجونو چې کورونو کې یو څه ناڅه درس ویلی وو، زده کړه یې کړې وه، نو دوی عمرونه یې هم لوړ وو یو څه. نو د دې پر ځای چې په اول او دوم ټولګیو کې کښېني، دوی د همغه زده کړو له برکته راسن په اوم او اتمو ټولګیو کې داخله وکړه. او همغه وخت کې د دغه بندیزونو سربیره باسوادو مېرمنو کتابونه لیکلي دي، ښځینه ډاکټرانو په کورو کې لومړنۍ صحي خدمتونه وړاندې کول، او اوس هم ډېرې هغه ښځې چې د کوره بهر نشي تللی یا د کار بندیز دی په هغوی باندې، هغوی نه دي ناستې، او په خپل کور کې حتی د چا چې کوم وس او توان دی د لاسي صنایعو په اوبدلو، ګنډلو او د هغه په خرڅلاو سره د کور نفقه برابروي، او فکري مبارزې حتی کوي چې تر ټولو لویه مبارزه فکري مبارزه ده، فکري لحاظ باندې دی. نو همدغه فکري مبارزې دي چې د بدلونونو سبب کیږي، او موږ د دې مبارزو ډېر مثالونه لرو. زموږ کورنۍ یو کلتوري ټولنه ده او تل د رواجونو تابع ده، نرواکې ټولنه ده، خو د دغه منفي رواجونو څخه د وتلو په لاره کې افغانو مبارزو ښځو کړنې کله هم نشو هیرولی. تاسو افغانستان له لرې پرتو سیمو څخه یوه نجلۍ ورزش ته راتله، یا ورزش ته یې مخه کوله، لوړو زده کړو ته راتله، پوهنتون، حتی بهرنیو بورسونو ته تله، نو د دې ټولو تر شا یوه قوي مبارزه پرته وه. دا چې یوه لور خپله پلار څنګه قانع کړي، یوه خور خپل ورور څنګه قانع کړي، او حتی یوه مېرمن خپل خاوند قانع کړي چې زده کړې وکړي، کار وکړي، یا حتی په رسنیو کې راڅرګند شي، نو دا اسانه کار نه دی او هر یوې قوي مبارزه غواړي. نن ورځ په دې بحث کوو چې څنګه کولای شو د ښځو مبارزې له ښارونو څخه تر کلیو ورسوو، مېرمنې خپل بشري حقونه ترلاسه کړي او پرته له کوم جنسیتي توپیر د یو انسان په توګه ورته وکتل شي. زموږ سره د نن شپې اکسپریس کې په ولسي جرګه کې د هلمند ولایت پخوانی استازي شګوفه نورزۍ مېلمنه ده. دا چې د افغان ښځو مبارزې څنګه ارزول کېږي، څنګه کولای شو دغه مبارزې تر کلیو بانډو او لرو پرتو سیمو ورسوو، او اوس مهال د دغه مبارزو رنګ په کلیو کې څومره دی، د نن شپې په اکسپریس کې له موږ سره ملتیا وکړي. په خبرونه کې به ستاسو قدرمن اوریدونکو نظریات او پوښتنې هم را اخلو. میرمن شګوفه نورزۍ، تاسو ته په خبرونه کې ښه راغلاست وایم. سلامونه تاسو ټولو اوریدونکو ته وړاندې کوم. آخلی نورزۍ، فکر کوم مخکې پورې وه او یو څه انټرنیټ ستونزې له وجې نه فعلا نشته، تر یو څو شېبو به راشي. هو، تر هغو چې میرمن نورزۍ راځي موږ به یو څه دمه وکړو. تاسې زما آواز اوري؟ میرمن نورزۍ ستاسو غږ اورو. ما تاسې ته سلام او ټولو اوریدونکو ته سلام او احترامات وړاندې کړل، مننه د بلنې څخه مو.
علیکم سلام تاسو. آغلی نورزی، تاسو د خلکو استازي په توګه پولیسي جرګه کې وی، او له دې لارې نه تاسو له خلکو سره نږدې اړیکې لرلې. نو ستاسو په اند په کلیو بانډو کې د ښځو بشري حقونو لپاره مبارزه په څه وضعیت کې ده؟ تاسو دا مبارزه له پخوا نه تر اوسه پورې څنګه ارزوئ؟ دښه زه غواړم چې یو وار په مجموع کې یو عمومي سطح باندې یو خبره وکړم. هغه دا چې په نړیواله سطح باندې عموما د کلیوالي ښځو دپاره د ښځو د حقوقو لپاره مبارزه او حق غوښتل دا ډېر یو سخت کار دی، ډېر یو سخت کار دی. ښه مثال یې زه تاسو لپاره هند ورکومه. هغه دا چې په ټوله نړۍ کې کلیوالي کار چې سوی دی هغه چین کړی دی. په ټوله نړۍ کې چې شل لاسته راوړنه لري، کله چې موڅنګ کښېنستل هغه د ون چایلډ پالیسي یې رامنځته کړله، او په دې باندې یې وغوښتل چې د چین نفوس یې په دې هم کم کړله، او هم چنان د ښځو دپاره ډېر حقوق ورکړله. همدغه پالیسي کله چې هند وغوښتله چې خپل په هیواد کې تطبیق کړي د ماتې سره مخ شو، هغه ځکه چې بعضي کلتوري او فرهنګي او بعضي محدودیتونو له کبله ونه توانېدل همدغه پالیسي تطبیق کړي او تر څو کامیابه سي. بنګله دېش هم چنان، او زه مطمئنه یم که چیرې افغانستان کې هم همداسې یو بعضي پالیسیانې کېدله شاید د ماتې سره مخ کېدل. زه غواړم په مجموع کې ووایم چې په تېرو د 10 کلونو کې موږ ویلی سو د ښځو مبارزات په افغانستان کې تر ډېر حد پورې واقعي، او موږ ویلی سو بعضې پروژې او د محبوبیت د شورا دپاره هم کارونه وسو. اصلي چې باید کار او فعالیت سوی وی د ټولنو د لیرو پرتو سیمو څخه باید شروع سوی وی او ښارو ته راغلی وی، مګر په دې تیرو 10 کلونو کې اصلي کار په ښارو کې مرکزیت یې ډېر درلود، او په ښارو کې ډېر کار او فعالیت د ښځو دپاره کېدل. زه غواړم پر دې 3 کاله کې هم د دې 3 کاله فعالیت او وضعیت وارزوم. د افغانستان د ښځو مخصوصا د کلیوالي ښځو د وضعیت په اړه هغه دا چې هیڅ مبارزه نشته، نه ملا خبرې کوي، نه مدني فعال، نه قومي مشر، نه ښځینه فعالان. یوازې دغه ویلی سو یو کوچنی مثبت ګام هغه دا چې حکومت د ښځو د حقوقي برخې ته یو لاسته راوړنه لري د میراث په برخه کې. نور په مجموع کې افغانستان، زه مخکې د وکالت څخه هم کله چې ما فعالیت درلود کار درلودل لوی کندهار کې، ما د هلمند ولسوالیان او د لوی کندهار ولسوالیان کله چې ما لیدل واقعا ما فکر کول دا د افغانستان څخه بیرون یو منطقه ده. شاید زه 200 یا 100 کال شاته راغلی یم، او یا هم هیڅ مې تصور او فکر نه کوله د ښځو د صحي برخې څخه شروع هغه ابتدایي خدمات چې د ښځې دپاره باید فراهم سي، او باید د یو کلیوالي ښځه باید هغه امکانات ولري، یعنی ډېر ابتدایي شی دی، یعنی ضروري شی دی. مخصوصا د صحت په برخه کې واقعا ډېر ستونزې او ډېر مشکلات وي د دوی په برخه کې. د مکتبونو خو وایو دا خو بیخي دا غوی د پاره ډیر یو لیر یو غټ خبره و. مثلا دا چې نور برخو کې چې موږ حساب کوو د دوی خپل د حقوق چې دوی څه حق لري په دې ټولنه کې، او خپل د حق څخه کاملا دوی بې خبره. او دا چې یو ښځه وکولی سي په کلیوالي سطح باندې خپل درآمد ولري او خپل اقتصادي لحاظ ځان مستقل کی، د دې شان څخه هم ډېر ښځینه محروم وي په افغانستان کې. چې فعلحال وضعیت په دې 3 کاله کې موږ ویلی سو ډېر، یعنی تر اندازې ډېر چې موږ فکر وکړو دا هم وضعیت خراب دی، ځکه چې هیڅوک په اړه نه خبرې کوي او نه هم کوم خبره اشاره کوي. ما همیشه انتقاد چې پر حکومت درلودی په دې 10 کلن حکومت کې، همیشه هم دا موضوع ما ویله او اشاره مې ورکول چې متوازن انکشاف نشته. ولې تاسې همیشه پروژې، همیشه برنامې تاسې راوړي او راغونډوي پر مرکز باندې، او تاسې مرکز ته ډېر اولویت ورکوي؟ آن دې چې اصلي پرمختګ، اصلي
پیشرفت چې کېږي هغه د کلیو څخه باید شروع سي، راسي مخ پر شارو باندې، تر څو موږ هغه پرمختګ مشاهده کو په سترګو ووینو. موږ تاوتریخوالی سطح په کلیو بانډو کې ډېر و. ما خپله مخکې د دې څخه چې زه راسم پارلمان ته، ما تر 190 قضیې د تاوتریخوالی حل کړی دی، خپل په دفتر کې، په سرانوالی کې، په محکمې کې، په نور حقوق بشر دفتر کې، په هغه دفترو او په هغه ځایو کې چې هغوی د حقوق بشر دپاره کار کول، ما دا قضاوې لیدل چې تر ډېره حده پورې د کلیو د بانډو څخه راتلی. البته هغه قضیې چې هغه فرهنګ، هغه کلتور، هغه هر څه یې ماتول، او د دې دپاره جرأت ورکول ځان ته چې راسي او دا موضوع اشاره وکړي او ووایي او خپل ستونزه حل کړي، باوجود چې ویله چې زه تمه نه لرم نور چې زای ژوندی خپل کلي ته بېرته ولاړ سم، که یا تر دې حده پورې موږ ستونزې او مشکلات درلودل. او زما فوکس هم پر دې باندې و چې راسي مثلا د دې دپاره عام پوهاوی باید وسي، د دې دپاره کار وسي، تر څو د کلیو بانډو خلک هم د هومره ازادانه فکر او مفکوره او د دې دپاره هیڅ نه ویره ونه لري، تر څو حکومت ته که دغه کې راجع کېږي او یا هم حکومت دروازه ټکوي، کوم دولتي ارګان، کوم غیر دولتي ارګان دروازه ټکوي، او یا هم که چیرې یو ښځینو ته مراجعه کوي. د دې دپاره باید دومره عام پوهاوی کارونه وسي په کلیو بانډو کې، مګر متاسفانه چې دا کارونه ډېر په ندرت باندې کېدله په کلیو بانډو کې، او ډېر په ډېر سمبولیک شکل باندې په افغانستان کې اوسو، تر څو یوازې د تش په نامه باندې، لکه څرنګه چې همداسې چې امریکا د هېواده ووتله، ټول نیم افغانستان در تر نیم افغانستان ډېر در به دره سو او بېکاره سو، دا په دې معنا چې هېڅ نه و زیربنایي کار او هېڅ نه و داسې یو پوخ کار د افغانستان دپاره نه و سوی، تر څو دوی دومره د تحول باندې، دومره د دوی په ژوند کې دومره غټ تغییر رانسي او دومره اقتصادي ضربه ونه ویني. دا د ښځو دپاره هم هین دا کار سوی و، که فعالیت و که امتیاز و که ډېر شیان و، هغه د مرکز د ښځو دپاره هر څه چې راټول و پر مرکز زیات باندې راټول و. ستاسو پاند لکه څنګه چې تاسو وایئ چې کلیو ته هغه ډول خدمتونه نه دي شوي کوم چې د خلکو حق و، دا اول خو لامل یې څه و؟ او بیا که دا راته ووایئ چې څه کول په کار و همغه وخت کې او اوس لپاره، د ښځو د کلیوالو ښځو لپاره څه کول په کار و؟ بلی، لامل یې دا و، ما تاسو اشاره وکړله چې د داخلي افغانستان داخلي کشمکش او خپله د حکومت تر مابینځ دا شیان باید څه دې وګرځي چې یو صحیح ستراتیژي او صحیح پالیسي د کلیوالي خلکو دپاره موجود نه وي. بل دا دی چې یو لوی لامل یې امنیت هم و، مګم یو امنیت په تور د بهانه هم و. مثلا داسې ولسوالیانې کې به وی، کلیو بانډو کې به وی چې مثلا زه خپله شاید د حال یم چې مثلا زه د سروې دپاره ما خلک استوله د رای ابریشم سروې و، او زه ما پر دوی باندې نظارت هم درلودل، نو ما خپله لیدل چې زه امکان لرم چې ولاړ سم، او زه حتی د ښو سره زه کښېنستلم، ما خبرې هم کول د دوی د صحي وضعیت په اړه، د دوی د اقتصادي وضعیت دپاره، د دوی د اجتماعي وضعیت څخه، مګم څه چې و یو نوه تردید د دې دپاره اخیستل سوی و چې ولا کلیو بانډو کې مثلا امنیت نسته، او یا هم هلته امنیتي ستونزې دي، اجتماعي ستونزې دي، د دې له کبله یو نوه دغه اخیستل سوی، یو نوه امتیاز اخیستل کېدل د مرکز څخه، او کار لږ ورته کېدله، ټوله راټولو پر مرکز باندې، او نه کېدله چې مثلا د کلیو بانډو دپاره کار وسي. وبخښئ، ستاسو دوم پوښتنه چې شو، یعنی څه کول په کار و چې یو د قناعت وړ حالت ته ورسیږو؟ څه کول؟ هغه کول چې مثلا عینن د ښارو دپاره کېدل. مثلا موږ زه خپله شاید د حال په دې باندې ومه
چې د یو شزي د یو شزي سره ما خبرې کول، د هغې نه ماشومان په کور کې پیدا سوي وه. دا کلینیک حتی د کوڅې سر ته و، مګم دا ښځه اجازه یې نه درلودې چې ولاړ سي د خپل ماشوم چې پیدا کېږي دا ولاړ سي کلینیک ته، هلته خپل ماشوم دغسې پیدا سي. د دې دپاره حتی دغه نه اجازه یې نه درلودې، دا نه ماشوم دا په کور کې پیدا سوي. حتی د یو ګولۍ چې فکر وکړل چې زه ډاکټر یم، ماته وویل چې ته ماته یو ګولۍ ولیکه. د دې دپاره څه کول پکار وو؟ هغه دا چې باید د عام پوهاوی، او بل دا دی چې عام پوهاوی د خلکو په مابینځ کې ایجاد شوی وی، تر څو د حکومت او د خپله د ولس تر مابینځ دا واټن او دا فاصله کم شوی وی. باید هغه پروژې په کلیو بانډو کې ترسره کېدل، تر څو واقعي شکل باندې د اطرافو خلکو د تاسې زما غږ اورئ؟ زما غږ اورېدل کېږي. بلې بلې میرمن نور، زه ستاسو غږ اوس اورم. بلې، باید د کلي او د ولسوالۍ په سطح باندې باید هغه پروژې تطبیقېدل چې واقعا خلک ورته لاسرسی لري، او کولی سي چې ورته د هغه پروژو څخه څه شي واخلي، منفعت واخلي. بل یو لوی لامل دا و چې د دولت او د کلي تر مابینځ د دغه مخکني حکومت او د خلکو تر مابینځ چې په کلیو بانډو کې ژوند کوله، یو لوی فاصله رامنځته سوی وه. دغه د فاصلې د واټن د کمول دپاره هیڅ اقدامات ونه سو، تر څو خلک او لیرې پرتې سیمو کې چې ژوند کوي هغه د کلیو د بانډو خلک پر حکومت باندې باور ولري، او وکولی سي همکار اوسي د دولت سره، د حکومت سره. نو دا شی باید څه دې وګرځېدل چې ولس فاصله ونیسي، او دا مشکلات نور هم ډیر ایجاد سي. مثلا که په ښار کې یو کلینیک دوه کلینیکه جوړېدله، په ولسوالۍ کې نه جوړېدله. دا اوس هم موږ وینو چې په ولسوالیانو کې ډیر زیات د کلینیکو نشتون دی، د مکتبو نشتون دی، او ډیر نور هغه شیان چې هغه ابتدایي خدمات د ښځینو دپاره برابروي هغه بیخي موجود نسته. دا اوس موږ وینو د خوارزو افغانستان خلک، مخصوصا د کلیو بانډو د ښځینو ماشومان، موږ وینو د خوارزواکۍ سره مخ دي. نو دا هغه څه وو چې په تېر حکومت کې ځینې کارونه وسو چې فاصله مابینځ ته راغلی، او ونسو چې په عین شکل چې په ښار کې کوم پروژې تطبیقېږي هغه په ولسوالۍ کې هم وسي. د کار زمینه د هغوی دپاره مساعد نه سو، د هغوی د نارینهو دپاره کوم چې په کلي کې ژوند کوي، او همدارنګه د مکتب دپاره د لاسرسي څخه ډېری ماشومان دغه بې برخه وو، ځکه چې دغه زمینه یې نه درلودل. ساختماني موضوعات وو، نور داسې خبرې وې چې په کلیوالي سطح باندې دا شان ډېر وو. مننه آغلی نورزی، تاسو ته بیا هم راګرځو. قدرمن اوریدونکو، تاسو هم کولی شئ چې خپلې پوښتنې او نظریات زموږ په خپرونه کې شریک کړئ. میرمن نورزی، د ښاري ښځو او یا د کلیوالو ښځو د مبارزې ترمنځ دا مبارزه د دوی څنګه پرتله کوئ؟ څه فرق دی په دې کې؟ که چیرې اوسني وضعیت ته راشو، په اوس وضعیت کې یو استبدادي حکومت فعلاً دی چې دا د ټولو لپاره دی، د کلیو د ښځو لپاره هم دی، د ښار لپاره هم. خو موږ وینو چې زیاتره په ښارونو کې پاڅونونه کېږي، نو ستاسو په اند په کلیو کې څه خنډونه د دې په وړاندې دي د کلیوالو ښځو لپاره؟ کلیوالو ښځو دپاره په کلیو کې ډېر لوی خنډونه شته. په ډېره لوړه سطح چې موږ نسو کولی د ښاري ښځو سره موږ پرتله کړو، بې اندازه ډېر دی. که دا اوس د ښځینو، زه مطمئن یم په دې درې کاله کې د ښځینو وضعیت په مراتب ډېر خراب شوی دی د کلیوالي ښځو نظر و درې کاله مخته. په دا درې کاله کې
کوس یو ش د شزنو مثلا کلیوالی شزنه وغوړي خپل د حق دفاع وکي، هیڅ کوم مرجع و هیڅ کوم ځینست. هغه وختم هغه وخت مثلا یو ملا ته وتلی، یو قومي مشر ته وتلی، او یا هم دسې یو دغه هغه فرهنګي لحاظ کلتوري لحاظ هغه دروازه یې ټکول چې پیدله ورته یو رسیدګي کېږي که ښار ته نوی نسوی راتللی. خو مګم اوس که تاوتریخوالی ورسره اوسي، که هر څه اوسي د کلیوالي ښځو سره، دوی بېله دا چې ولاړ سي خپل د کورنۍ سره مطرح کړي، بل هیڅ کوم نه مرجع نه لري چې ولاړ سي هغه دروازه وټکوي او څه شي وکړي ورته رسیدګي وکړي د کلیوالي ښځو دپاره، د ستونزو دپاره. هغه هم که احیانا د هغه نارینه کورنۍ لږ څه ضعیف وه، او د دې ښځې کورنۍ پلار لږ قدرتمن و، او تر هغه بالا و لږ کولی سي چې ورباندې زور سي او مخ ته ولاړ سي، که نه بیا هم هیڅ نه و چاره نه لري او مجبور دی چې کښېني، ځکه چې په اوس شرایطو کې نه ملا خبرې کوي، نه قومي مشر خبرې کوي د ښځو په هکله، او نه هم په حکومت کې داسې کوم دغه سته چې دوی وکولی سي ورته ولاړ سي، مراجعه وکړي او خپل ستونزې ورسره مطرح کړي. ستونزې بې اندازه ډېر دي. فرهنګي لحاظ کلیوالي ښځې د ډېرو لویو ستونزو سره مخ دي. که مخکې په ټول کلی کې به شاید یو ښځه بتلی ولادت یې په کلینیک کې کول، یا دوې ښځې یا کلینیک، هغونه امکانات یې به درلودی، اوس شاید هغومره هم نه وي، هغومره هم نه وي او ونه سي کولی، ځکه چې اوس څه شي سوی دی هغه ورته وایي نرزواکي یا مرد سالاري. په افغانستان کې په مراتب اوس ډېر زورور دی تر پخوا، او نسی کولی چې خپل د حقه حقوق څخه دفاع وکړي په هیڅ نه وه دا شی امکان نه لري په دا اوس شرایطو کې چې دا کار وکړي. زه تاسو یو مثال درکوم چې د یو انټرنیشنل اورګنایزیشن څخه په لوی کندهار کې یو دغه راغلی و د ښځینو دپاره په صحت برخه کې یو پروژه راغلی و. نو دا پروژه کله چې افتتاح کېدل په دې کې کیټونه وو، په دې کې داسې د ولادت کیټونه وو چې هغه د ښځینو مثلا د میاشتنه ماهوار دغه پدونه چې دي، بهداشتي پدونه چې دي، دغه توضیح کېدله، او د ښځینو بعضې شخصي وسایلو پکښې کې یو دوه دانې. نو طالبان د دې څخه مخالفت وکړه او ویل چې دا باید توضیح نه سي ښځینو ته، دا څو شان باید ایسته سي. نو هغوی ویل چې یا موږ غواړو دا بسته کیټ مثلا ښځینو دپاره توضیح ورکړو، که یا موږ دا برنامه بالکل کنسلوو. دوی ویل تاسې خپل برنامه برته ویسي، دا خپل بسته پروژه موږ اصلا یې نه غواړو. تاسې فکر وکړي تر دې سطح پورې د ښځینو حالت فکر وکړي. په ښار کې داسې حال دی چې یو انټرنیشنل اورګنایزیشن راځي، هغه هم د ښځو دپاره، د ښځو په لاس توضیح کوي، هغه هم چې د ښځو د صحت دپاره ګټور او د ډېر شانس شاید مخنیوی وکړي، هغه بهداشتي کټونه وه. نو فکر وکړي د دې څخه مخنیوی کوي او نه پرېږدي چې توضیح وکړي. تاسې فکر وکړئ چې په کلیو بانډو کې به څه حال وي. شاید ښځه مخکې چې آواز پورته کوله په کور کې، هغه شاید اوس آواز هم نسي پورته کولی، د آواز په پورته کېدلو کې شاید ځای پر ځای خفه سي. زه شاید د حال یم چې په لوی کندهار کې د ښځینو پر برابر دومره وحشتناک قتلونه سوي دي. ښځه به ټوټه ټوټه کېدله په ډېر د بیادمینې معاف د تشناب په د تشناب په تشناب کې غورځول کېدل، او یا هم ښځه به ټوټه ټوټه کېدل په بوجي کې به کېدل، او سر یې به تړل کېدل او د مکتب شاته به اچوله. او بل دا دی چې ښځه به ژوندي سوځول. بل دا دی چې زه مثال تاسو درکړم، سړي ځینې پوښتنه وکړل په محکمې کې ناست و، مال تا پر د څه شي پر سر خپل ښځه وویشتل؟ اول یې خو انکار کوله، زه ناست وم، قاضي صاحب ناست و، څو سرنوال صاحبان ناست و، ویل چې پر دې باندې یو میاشت مخکې زما ښځه تللې وه، په کلي کې و دا واقع، ول یو میاشت مخکې زما ښځه تللې خو د پلار کور ته، بیا ورور یې یو میاشت بعد ورپسې راغلی، ویل چې دغه دی، ول ستا خوندې راغلي دي، راسه او ښه دی راسې. نو بیا ما ورته وویل، ما ته ولاړ شه، زه بیا ستا خور خپله راوړم. نو خپل ښځه یې وژلې وه په توپانچه باندې، چې ته څه شته هره ورځ زی روان یې خپل د مور کره، خپل د پلار کره. تاسې فکر وکړئ دومره وحشات، یو انتقاد چې غټ
زما غټ انتقادو پر هلمند پر میډیا باندې همیشه باوجود چې ډېر زړور او ډېر نیک انسانان وو، خو بیا هم غټ انتقاد مې دا و چې تاسې ولې د ښځینو تاوتریخوال داسې میډیایي کوئ، نه تاسې ولې دومره محدود ساتئ، یوازې د امنیت په برخه کې تاسې یو خبر راپور ورکوئ، ولې دومره موضوعات دي تاسې نه دخ کوئ؟ خو فرهنګي لحاظ هم دوی نه پورته موضوعات نشروله، او بل دا و چې مال تاسې باید نشر کړي او د دې په مقابل کې باید جزا هم نشر سي تر څو خلک ویره ولري او د دې موضوعات څخه لږ څه شي وکړي، مخنیوی وکړي. مګر ما خپله زه شاید حال یم، ما دومره متفاوت او دومره لوی قضاوۍ لیدلی دي چې زما سره حتی اوس هم ستاسو هغه اسنادونو هر شی د ځان سره لرم، حتی ویډیوګانې چې واقعا زما د سترګو څخه یعنی ما زړه او زما وجود به نه منل چې داسې یو واقعیت به واوسي. ما فلمو کې لیدلی وه، مګر ما په واقعیت باندې کله چې ما ولیدله زه واقعا شاک کېدلم د دې وضعیت څخه. مګر هغه وخت چې جمهوریت و ډیموکراسي و چې ازادي بیان دی، حقوق بشر دفتر دی او امور زنان دفتر دی، دا مثلا سرانوالی دی، دا محکمه دی، دا دا دی، دا دا دی، لس هغه انټرنیشنل ارګنایزیشن خو پرېږدی چې مثلا زه خپل ما خپل په دفتر کې هم قضایي کوشش میکنم یعنی شکل باندې حل کمه، او یا هم محکمې او سرانوالی ته دغسې راجع سي. دا ټول دفترونه او دا ټول امکاناتو باوجود دا ټول امکاناتو سره سره دومره په لوړه سطح باندې تاوتریخوالی کېدل، او دومره په لوړه سطح باندې مثلا خپل لورې مثلا په دغه باندې ورکوله. یو انجلیز ما سره ما سره یې 15 شپې زما په کور باندې زما کور ته تیر کړله، ما پرې نه شول چې سرانوالۍ بل ځای کې تیر کړي. ما هغه کوچنی انجلۍ دی، زه اجازه نه ورکوم، او خپله دوی هم ماته تسلیم کړله. او ما باوجود چې دا ډېر لوی مسؤلیت دی، که څه اوسو سبا ورځ شاید زه بندې سم، مګر باوجود د هغه څخه ما 15 شپې هغه انجلیز ما سره تیر کړله. پخواني مقامات د هلمند شاهد دي چې هغې 15 کلن انجلۍ وه، د نارینه وو په کالو باندې تښتېدلې وه. مالو د څه شي لپاره چې یو 50 کلن سپین ږیری ته یې ورکول؟ د پیسو په بدل کې څوک ورکوله؟ ولو ورور پلار مې ورکول. په هغه شرایطو کې د یو لیرې ولسوالۍ څخه تښتېدلې، مال ته څنګه وتښتېدلی؟ نو ته خو انجلۍ مثلا چا ونه لیدلې، ونه تښتولی. ول ما خپل د ورور کالي واغوستل، لنګوټه یې پر سر کړی و، نو عینن ځان یې د یو هلک په شکل باندې جوړ کړی و. په هغه شرایطو کې چې موږ دومره دفترونه او دومره امکانات او دومره دغه مو درلودل او دومره هر څه وو چې د یو ښځې آواز اورېدل کېدل چې وو دلته ښځې آواز اورېدل کېږي، لا دومره موږ د تاوتریخوالي شاهد وو، او دومره موږ لیدل هم په سترګو مو لیدل هم مثلا اورېدل، خو په سترګو مو هم ډېر لیدلی دي. نو دا چې تاسو فکر وکړي دا چې فرهنګي لحاظ او د کلتوري لحاظ دوی مراجعه نه کوله او نه راتلی ځای پر ځای مالته مشکل، او یا هغه تاوتریخوالی پر ځان باندې تیرول، دا به نو څومره وو؟ نو دا به هم شاید 40% شاید موږ لیدلی، هغه 80% له چې شو هغه په کلیو بانډو کې یا هم نسو کولی، یا جرأت یې نه کول چې مراجعه وکړي، یا خبر به نه و. زه به یو دغه ته ولاړم، یو کل ته ما پوښتنه وکړې، مال دا کوم کال دی؟ ول زه نه پوهېږم. مال څوک دی؟ ول مال باچا مو څوک دی؟ ول زه نه پوهېږم چې ظاهر شاه دی که څوک اسم نه پوهېدله. ول یو به ویل باچا مې څوک نه پوهېږم، باچا چی شی؟ بل ول دا بل اسم تا ویل چې په دې دنیا کې دوی ژوند نه کوي په دا شکل باندې وو. دا یوازې زه تاسو ته د یو څو کلو او یو څو شهرو زه تاسو ته مثال درکوم. دا به تاسو فکر وکړئ د ټول لوی افغانستان د ټول افغانستان وضعیت به دا څه رقم وي چې دوی تاوتریخوالی تجربه کوله، موږ میډیا کې ولیدله، هر څه مو لیدله، یا به بیرېدله، یا به د ابرو عزت په خاطر باندې نه تله، دغه نه کوله، مثلا د چا دروازه یې نه ټکوله، ویل چې سبا ورځ خلک به راپورې وخاندي او نور ستونزې به راته جوړ کړي، او دا دی چې سبا ورځ که زه دلته مراجعه وکړم بېرته به راسم، شاید ما ووژني. او دا داسې قضایایې هم وي کله چې مراجعه کېدله، وروسته به دغه کېدله د نور تاوتریخوالي سره مخ کېدل چې تا خو داسې یو کار کړی، زموږ عزت او ابرو دې وړی. نو اوس زه اوس مطلق حل پیشبینی پر دې باندې کوم چې وضعیت د افغانستان د کلیوالي ښځو وضعیت به تر دې به بدتره شاید نه وي په هېڅ ځای کې.
تر دې به بدتره شاید هیڅ ځای کې نه وي، ځکه چې غربت وبخشي فقر او دغه اقتصادي وضعیت چې په یو محیط په یو کورنۍ کې لږ سره خراب وي، هغه خپل لامل او باعث د دې ګرځي چې څه شي سي په هغه کورنۍ کې په هغه ټولنه کې خپله تاوتریخوالی رامنځته سي. یو د تاوتریخوالی لامل د رامنځته کېدو هم ناپوهي دی، هم څه شي دی، هم دا دی چې اقتصاد خراب اقتصاد باعث د دې ګرځي چې په کورنۍ کې دغه ایجاد سي، تاوتریخوالی ایجاد سي او مشکلات ایجاد سي، او په ټولنه کې مشکلات او تاوتریخوالی ایجاد سي، او دا مشکلات وغځېږي تر ښارو پورې راسي. نو اوس په افغانستان کې تاسې وینئ چې هغه کار هم چې درلودل هغه هم بیکاره سوي دي. یو څوک چې یو ښځه که معلم هم وه هغه هم اوس دغه دی، یو څوک چې مثلا یو ځای مامور و په یو موسسه کې هغه هم بیکاره سوی دی. یو مؤسسات په هغه شکل نه پوهېږم، مثلا هغومره چې مثلا مخکې فعالیت درلودی په کلیو باندو یا مثلا په ښارو کې هغومره نشته، هغه هم مثلا محدود سوي دي. خو طبیعي ده مثلا په مخکې په کورنۍ کې یو درې څلور نفره کار کول، شاید اوس یو نفر کار وکړي، او بیکاري په مجموع کې په افغانستان کې ډېره سوې. نو دا ټولو باعث د دې ګرځېدلی چې باعث د دې ګرځي چې موږ غواړو ونه غواړو چې تاوتریخوالی په یو کورنۍ کې بیا په یو محیط کې ډېر سي. کله چې تاوتریخوالی ډېر سو، د کلیو بانډو وضعیت نور هم مخ پر خرابېدو باندې ځي او نور هم خرابېږي. دا اوس زه تاسو ته ویلی سم چې ښځې و صحي خدمات ته شاید د کلیو بانډو کې شاید نیم فیصد هم لاسرسي ونه لري. مکتب خو په ښارو کې لاسرسي نه لري، کلیو بانډو کې خو بیخي د اوس یو زمینه نور هم برابره سوې د افغانستان د نارینو دپاره، تر څو نور هم دغه وکړي، نور هم نرځواکي وکړي پر ښځینو باندې، ووایي چې هغه چې تر شپږم ویله ول چې کښېنه. نو په کلیو بانډو کې خو بیخي هغه شی هم نشته، مثلا نشي ویلی. او اجتماعي روابط شاید په ډېره سطح په لوړه سطح شاید محدود سوي په کلیو بانډو کې، او هغه شکل باندې چې د پخوا په اندازه یو څه نا څه مثلا موجود و هغه شاید ډېر محدود سوی دی. دا اوس زه موږ تاسو ټوله شاهدان یو چې په حتی په دا دغه کې موږ وینو، په ښارو کې موږ وینو چې هر څه غونډې او جلسات او هر څه کې ټول پشکې نارینه ناست دي. دا خو ښارو وضعیت مثلا صحیح دی، بازار ته به یو ښځه ځي په ښار کې، مګم په کلیو بانډو کې زه هېڅ نه داسې توقع نه لرم چې هغه هومره رفت آمد، هغه هومره معاشرت چې مثلا د پخوا په شکل یو څه و هغه به شاید اوس ډېر محدود سوي. هغه یو ویره چې موجود و مثلا د حکومت څه چې ولا داسې هغسې دی، اوس خوایې هغه دی خپله طالبان دي او خپله دا محدودیت لګوي، موږ هم د هغوی پر خوا یو، ځکه چې نارینه وو دپاره هر څومره چې ښځه قید وساتل کېږي هغومره دوی کولی سي ورباندې حکومت وکړي. د ښځې دپاره لوی خطر دا دی چې دا که چیرې دغه رقم مثلا دغه وسي دغه رقم مثلا ادامه پیدا کړي، دا څه شي کېږي، دا ډېر د لوی نورو ستونزو سره مخ کېږي. زه دا خپل ټول سوالونه په دې کې نه جواب، شاید تاسې نور سوالونه ولرئ. نو زما خبرې ډېرې سوې. نه مننه آغلې لورسۍ. خو د دغو مسایلو سربیره هم سره له دې چې فرهنګي مسایل، کلتوري مسایل شته او دا کومې ستونزې چې تاسو بیان کړې دا ټول شته، خو بیا هم موږ مبارزې ښځې لرو په ځینو کلیو کې، په لرو پرتو سیمو کې، چې هغوی د خپل وس مطابق، مثال ما په دې خپلو خبرو کې مخکې هم وویلي چې په تېر دور کې چا چې څومره امکانات لارۍ وه، ښوونکي وه، نجونې به یې راټولولې، هغوی ته به یې زده کړې ورکولې. یعنې خپله مبارزه صحیح دی، کمرنګه به یې، خو صفر نه ده، بیا هم ښځې لګیا دي. خو د تاسو په نظر کوم ګامونه باید پورته سي تر څو د دوی دا مبارزه نوره هم پیاوړې سي، دا کمرنګه نقش پر رنگ شي؟ زه تاسو ویلی سم چې زما په نظر چې زه خپله یو تجربه لرم، ما ځکه دا خبره صفر وویله، دا چې مخکې زه مخکنۍ تجربه لرم خپل په ټولنه کې د پښتني په یو د پښتني ټولنه کې چې وغواړي مبارزه وکړي، اسما جانې دا په مراتب ډیر سخت دی. شاید که ما مبارزه په شمال کې کړې وای زما د پاره ډیر به آسانه وای، نسبته هلمند ته،
شاید ما مبارزه که په هرات کې کړی وای، زه د ټولو مبارزې مثلا ستایم او ډېر ماته د قدر وړ دی. شاید زما د هغوی زما دپاره ډېر آسان وي نظر په هرات کې نظر و هلمند لوی کندهار ته، مخصوصا د یو ځوانې ښځې دپاره. ما چې کوم تجربې زه خپله په افغانستان کې لرمه، په هلمند کې بیا مخصوصا په لوی کندهار کې، ما ولیدله، ما د سترګو حال زه خپله د سترګو حال ما ټوله لیکلی دی، او هېڅکله به نه زما د ذهن څه نه زما د قلم څخه به پاته سي. هغه نه هېرېدونکي خاطرات او نه هېرېدونکي تجربې دي چې ما ولیدله. دا یوه ښځه اوس د اوس وضعیت څخه د هغه وضعیت څخه ډېر سره توپیر لري او ډېر سره مثلا فرق لري. هغه وخت مبارزه سوی، ما وویل چې مبارزه به سوی افغانستان کې، ټول افغانستان کې، مګم هغه مبارزه چې په ښار کې اوسو په کلي کې ونوسو صحیح دی. په کلي کې به یو څو نفر راټولېدل د سبک په نامه باندې، مګم اوس هغه شی هم منع دی، منع دی. کله چې تحصیل منع په ښار کې در باندې منع سو، په کلي کې خو در باندې هغسې صحیح بندې، ځکه چې ما نرځواکي خپله هم په کور کې تجربه کړی ما لیدلی دی، او هم ما په کلیو بانډو کې ما لیدلی دی چې په څه شکل باندې دی او په څه شکل تیریږي پر ښځینو باندې. دا اوس مهال زه د ښځینو سره کله چې خبرې کوم، هغوی ما ته وایي چې حتی موږ دغه ښځینو د مارکیټ د خرید دپاره غواړو ولاړ سو، نو زموږ دپاره مثلا هلته لا طالبان ګرځي چې موږ مثلا یوه خبره مثلا د دوکاندار سره یا دغه سره ونیسي، یا مثلا نور مشکلات ډېرې یاد کړله چې هغه یادونه یې دغه نه دی. یو خبره دا دی چې هغه ازادي چې فلحال د ښځو دپاره یا نه محدودیت چې د ښځو دپاره په هرات کې شته، په هلمند کې نه شته. په هلمند کې په مراتب ډېر محدودیتونه دي پر ښځو باندې. په لوی کندهار کې نظر چې شته، نظر د هرات ښځې ته، دا تاسې فکر وکړئ چې دا د دوو ښارو تر مابین دومره لوی فاصله ده، بیا د کلیو بانډو به څومره فاصله وي. او خبره رالی، زه غواړم ستاسې پر اصلي ټکي باندې راسم چې د کلیوالي ښځې مثلا کوم اقدامات باید د هغوی دپاره ترسره سي. نه، زه پر حکومت باندې غږ کوم چې تاسې خو مثلا کلیوالي ښځې اجازه نه ورکوي چې دا اقدامات وکړي او یا هم دا دغه ترسره سي، مثلا دا فعالیتونه ترسره سي. زه پر دوی باندې غږ کوم چې د اقوامو قبایل سره مثلا حکومت یو ځای سي، حج اوقاف سره، د امر بالمعروف دی چې شي دی د هغوی سره یو ځای سي، او دا مبارزه وکړي تر څو د تاوتریخوالي سات عام پوهاوی دغه وسي، عام پوهاوی خبرې باید وسي تر څو د تاوتریخوالي کچه په ولسوالۍ کې، په کلیو بانډو کې کښتې ساتې ته راسي، ځکه چې اوس هېڅ خبرې نه کېږي په دې اړه باندې. بل دا دی چې راډیوي پروګرامونه باید ډېر ونیول سي د ښځو دپاره، مثلا راډیوي پروګرامونه ونیول سي تر څو هر ښځه چې په کور کې خپل د حقه حقوق څخه خبر سي، او وکولی سي کله چې شخړې موضوع یو شی چې په کور کې ایجادېږي، دوی په څه شکل باندې خپل خاوند سره، خپل خاوند د کورنۍ سره، یا هم په ټولنه کې خپل نقش څنګه وروزي، او یا هم څنګه وکولی سي مبارزه وکړي مخې ته ولاړ سي. اصلي کار چې شي کېږي دلته د ښارو، د هغه ښځینه چې په ښارو کې مبارزه کوي، دوی باید مبارزه داسې وکړي چې د کلیو د ښځو دپاره وغواړي، د کلیو د ښځو دپاره وغواړي تر څو تغییر پکښې راسي، ځکه چې د کلي ښځه، د څوک چې په کلی کې ژوند کوي، یوه ښځه هغه به لارو لیکه ورته نه وي معلومه. ښه چې بیا د راډیو څخه واوري د لارو لیکه ورته معلوم وي څنګه ولاړ سي، آیا چا ته ولاړ سي، آیا کوم مرجع شته، آیا کوم ځای شته. ښه، بله خبره دا دی چې آیا د دې دپاره مبارزه وسي تر څو هغه کلیوالي بېسوادي درسونه ورته شروع سي، او یا هم د ماشومان دپاره یو څه وسي تر څو هم دغه روابط، اجتماعي روابط چې یو بل ته سره ځي، آګاهي پیدا کړي، او خپل آګاهي یو بل ته سره انتقال کړي، هغه د خبره چې تبادل نظر سي، او هم وکولی سي د زده کړې څخه برخمن سي، ځکه چې یو ښځه که چیرې همدغسې پاته سي، دا سبا ورځ اولادونه راوړي، دا چې خپل د حقه خبر نه وي، دا خپل اولادو ته به د څه شي حق حقوق ور وښيي، دا
باید ترسره سی دا اما پوهاوی پروگرامونه باید ترسره سی با مثلا د اسلام پڑھنا کی چې مثلا کولای سی د دوی د پاره مثلا عام پوهاوی دا ټولو برنامه په نظر کې ونول سی ترڅو دوی وکول سی خپل د حق خبر سی او دوی لکه دیرو بخشی لکه رانده گوندی دوی خپل آغا نور شون داسی مخته یونسی چی نه خپل دا آغا سیهی خدمات سب خباری نه خپل نظافات سب خباری نه خپل دا اولاد دا تربیه سب خباری زکه چی داغا سبا و رز لوی فاجعه را مستکی چی تا خپل اولاد تا ستایز دانه دی پا چه شکل تربیه وارکی آغا ستا اولاد چی هر نوه ټولنه ته ټولنه خپله تربیه کړله هغه مخې ته ځي بیا د مور نقش هیڅ پکښې ونډه نه لري ځکه چې ته مخکې د مخکې ناآګاه یې چې ناآګاه یې نو هغه ستا اولاد د ټولنې څخه که ټولنه ښه وه که ټولنه بد وه د هغه څخه زده کوي او د هغه څخه مخې ته ځي ته خپل د اولاد په روزلو کې هېڅ ونډه نه لري یوازې د غونو ونډه لري چې تا پیدا کړی دی او ډوډۍ یو وچه ګوله ډوډۍ به پلار ورکوي یا به تی ورکوي خلاص نو تر څو چې د اسلام په رڼا کې خپل د حق او حقوق خبر نسی او پوه نسی چې زما حق څه شی دی او خدای الله تعالی څه شی راته ویلی دی حتی دغه زه خپل لمونځ په صحیح شکل کومه که نه کومه زما ونډه زما ونډه په دې ټولنه کې څه شی دی حتی زه د یو انسان په شکل آیا یم که نه یم یوازې که یوازې د اولاد راوړلو ونډه زه لرم او د نوکري ونډه لرم چې یوازې پر طبخي باندې ډوډۍ پوخ کړم بس خلاص دا باید څه سي د ښارو څخه باید دا موضوع شروع سي چې په ښار کې باید مبارزات او یا هم ښځینه باید د دې دپاره کار وکړي چې د کلیو بانډو دپاره خدمات رایه کې وړاندې کړي د مرګ و میر د مور د مرګ و میر څخه جلوګیري وکړي تاسې پوهیږئ په کال کې څومره کوشنیان او څومره مندې په افغانستان کې مري مخصوصا دا په شفخانو کله چې تاسې راپور ونیسئ چې څومره مثلا دغه راځي په ډېر بد او عاجل او اصراري حالت کې د کلیو بانډو څخه مریضان چې راځي دوی په کوم حالت کې دي دا ټوله ناآګاهي ده کله چې عام پوهاوی نه وي دا ټولې ستونزې مشکلات ستونزې کله چې ناپوهي محدودیتونه وي په ټولنه کې دا ستونزې څه شي کېږي دا ستونزې رامنځته کېږي بل دا دی چې په لږ عمر باندې واده کول وځکه چې فقر دی او بل دا دی چې وایي ته خو درس نه وایې لور ته وایي ته خو درس نه وایې خو نو واده وکړه بلنه بل کار نشته یا واده یا درس درس نشته واده دا یو شی یو مروج شی دی ما خپله په سترګو لیدلی ما اورېدلی دي چې دغه ویل کېږي چې نو بالا څه شي کېږي د کلیو نجونو مکتب خو نه وایي نو باید واده وکړي په کم عمر کې واده کول او ما حتی په سترګو لیدلی چې د یولسو کالو نجلۍ واده یې کړی وو د یولسو کالو عمر یې درلودل ماشوم یې راوړی وو د اوو میاشتو پیدا سوی وو دغه بخش کې وو عجل برخه کې وو هغه تر اکسیجنو تر دغه لاندې وو ام مور ام لور زه واقعا شاک شوم کله چې دا مې ولیدله اصلا باور مې نه راتلی ما په سترګو دا شیان لیدلی دي نو دا شیان مروج کېږي او نور هم ډیریږي نو اوس بل کار نشته مکتب نشته اجتماعي رابط نشته په دغه کې په کلي کې دا نشته چې والا لوی څه مکتب ووایه ډاکټر بسې په دا کلي کې به کار وکړي نه نو څه شي کوي پنځلس کاله څه ووارئ که څه شي ورکه یو لس کال لس لکه ولوار باندې ورکه ولوار یې واخله نور تاوتریخوالی هم جوړ شو تاوتریخوالی پر دې باندې جوړېږي چې ته نجلۍ ورکوې ولوار یې اخلي هغه لک وایي خو پلار ته یې راباندې خاص کړلی ما هر څه چې وکړه هر څوم تاوتریخوالی حق نه لري راباندې غږ وکړي ما یو ستراتیژي جوړ کړله په کال د 2016 کې 2016 کله چې ما د ای پی ډي کوالټي فور پیس اینډ ډیموکراسي دفتر مشر وم نو ما په هغه کې د ولور د کمولو او یا هم د ولور د له منځه وړلو دپاره ما ډېر اډوکیسي وکړه د خواهي عدالت غوښتنه وکړه تقریبا یو نیم کال د حج اوقاف د ریاست سره د ریاست عمر زنان سره د محکمې سره د نور هغه زیربت ارګانو سره چې مربوطېږي مثلا د هغوی سره ما ډېر دغه وکړله عدالت غوښتنه وکړل چې واقعا حج اوقاف ریاست زما سره ډېر په ښه توګه باندې هماهنګ و د ولایتي شورا او نور داسې دفترو سره ځکه ما دا ستراتیژي جوړ کړله ځکه چې کله چې ما ته قضاویاوې راتلې یو د قضاویاوې لامل دا و چې
عليك بويل تي دي بلارز ما سخه لاسلك كالدار اخيستي يا ويل شلك كالدار ما سخه اخيستي ز ارس كوم دا نور وجن وهما توك حق من لري بر ما جاغو كي ولز ما سي بي سي اخيستي ما سي بي سي اخيستي شي ما تندري كري نو وس اقوى وقت دا رقم وس وس ذا شي اول اخ وس هم دا رقم جريان لري وس هم اي نشكل باندي جريان لري حتى ما يوش ز ولدله زموږ لیری هم سایګان څخه زموږ کور ته راغله ول ما خپل لور و ملاته په دغه کې ورکې په توفی کې مو ورکړله نو ظاهره را پات زما څنګه ول ما په توفی کې ورکړله نه پېژم یو کار یو ښه کار کړی و دې ته نو ول ما ډېر ښه سړی و ما په دغه کې ورکړ ما ښځې د لودي ول و ما نو ته دوه مور کو د څو کال لورې د 14 کال نو داسې حالت روان و چې جمهوریت و دیموکراسي و هر څه وزه تاسو ته ویلی سم په 100% باندې چې وضعیت په کلیو بانډو کې ډېر خراب سوي دي. باید د دې دپاره مبارزه اول د حکومت سره باید همانګي وسي، طالبان ته وویل سي چې تاسې باید د دې د موضوع څخه مخنیوی ونه کړي. د ښځو دپاره باید کله چې یو وار د ښځو د مکتبو موضوع حل سو، باید د ښځو دپاره بېسوادي کورسونه ایجاد سي، باید د ښځو دپاره د عام پوهاوی پروګرامونه ایجاد سي، باید د هر یو فرد باید خپل وظیفه وګڼي په افغانستان کې چې ژوند کوي، تر څو د عام پوهاوی چې حتی کول سي یو نفر ته خپل عام پوهاوی انتقال کړي. باید د رادیو د طریقه، د تلویزیونان د طریقه، مګم رادیو ډېر مؤثر دی، پروګرامونه ډېر باید تشکیل سي. بل دا دی د ښځو مبارزات چې په افغانستان کې کیږي، ډېر هیله لرو چې هغه تقاضا ولري تر څو د کلیو بانډو کې خپل مؤثر او تاثیر گذاره ونډ څه شي کې واچوي. بل زه دغه ویلی سم بیا که غواړي چې زه خپل وړاندوینه آخر کې ووایم، که چیرې دغه رقم حالت دوام وکړي څه به اوسي په افغانستان کې د ښځو پر برابر؟ آخر روزه مخکې له دې چې د وړاندوینو په هکله ووایو، تاسو وویلې چې باید راډیویي پروګرامونه ښځو ته ونیول شي یا عامه پوهاوی ورته وشي. نو څه فکر کوئ کله چې حاکمه ډله، اوسنۍ واکمنه ډله، خپله د ښځو د حقونو خلاف ده یا ناقضین دي، نو دا به تطبیقوي څوک؟ دا څنګه امکان لري؟ ما تاسو ته اشاره وکړله، ما وویل چې دا باید مبارزه وسي د دې دپاره. د دې دپاره دا ډېر سخت حالت دی فلحال په افغانستان کې. د ښځو وضعیت موږ وینو، د ښځو وضعیت مثلا چې موږ دې څخه دفاع کوو چې مثلا ولا ښځې د مکتب ته ولاړ سي، یوازې دا د مکتب خبرې نه ده، ښه دا مکتب ته ولاړې فارغ سو چې شي یوازې معلم او ډاکټر سي، نه په یو ټولنې کې ضرورت دی چې اجتماعي فرد په حیث باندې خپل ونډه اجرا کړي، او یا هم په یو ځای کې کار وکړي چې وکول سي متقابل کس ته ګټور تمام سي. دا باید مبارزه وسي، دا یوازې د ښځو مبارزه نه ده، دا یوازې ښځې باید د دې دپاره مبارزه ونه کړي، دا ټولو باید نارینه حتی د دې دپاره مبارزه وکړي. ځکه چې که یو نارینه وایي چې ولا زما ښځه خو سواداره ده، زم سواده ما اولادونه به شروع وروزل سي، نه، ستا اولاد به ځي په کوڅې کې د هغه بل څوک سره به، د نور ماشومان سره به رالوی سي په کوڅې کې یا په مکتب کې، چې هغوی هغه تربیه او هغه رقم نه دی روزل سوي لکه ستا زوی چې روزل سوي دي. او دا به ډېر لوی اغیزه واچوي د افغانستان پر اقتصاد، به ډېر لوی اغیزه واچوي د افغانستان پر وضعیت، به ډېر لوی اغیزه واچوي. دا باید نارینه هم د دې څخه شروع کړي، نارینه هم باید د دې دپاره کار وکړي، دا یوازې د ښځو نه دی، نارینه هم باید عام پوهاوی ته ورسیږي تر څو د دې دپاره دغه وکړي، مبارزه وکړي تر څو ښځینه و عام پوهاوی ته ورسیږي. ځکه چې نارینه خو ځي کار کړي، دا اولادونه چې روزل کېږي د یو ښځې په لاس روزل کېږي، د ښځه چې تاوتریخوالی ونیسي، ښځه چې وکولی سي ځان وساتي او څنګه اولاد وساتي، کورنۍ وساتي، دا د یو نارینه و دپاره خوشبختي دی او یو نارینه ورباندې وسا کېږي. نو زه دا غوښتنه او دا هیله لرم چې نارینه هم باید په دې کې خپل کاملا مساوي ونډه اجرا کړي، تر څو په دې مبارزه کې د ښځو سره ملاسي سي، مثلا ولاړ سي د عدالت غوښتنې لپاره. تر ټولو یو ښه لاره چې د هغه عدالت غوښتنه ده، عدالت غوښتنه چې یعنی هغه څو هغه مخور کسان راټول سي، مثلا یو یو د کوڅې مشر،
مثلا یو څوک چې یو ملای یو څو نفره نور لس کسه نور ولاړ سي د حکومت سره خبرې وکړي په ډېر ښه انداز باندې په ډېر ښه توګه باندې او هیله غوښتنه وکړي چې موږ داسې یو برنامه لرو ستاسې تر کنټرول لاندې تر څو د ښځو دپاره دا زمینه برابر سي. البته د یو څو ښځینو سره یو ځای او د هغې ګټې هم په نظر کې ونیسي د اسلام له اړخه ورته تشریح کړي چې دغسې ګټې لري دغسې زموږ ټولنې ته به خیر و برکتې ورسیږي تر څو د عدالت غوښتنه په یو وار نه په البته په څو ځلې ځکه چې په ټول نړۍ کې دا شی ثابت شوی دی چې عدالت غوښتنه اډوکیسي یا عدالت غوښتنه هغه ژر نتیجه نه ورکوي هغه په دوامداره شکر باندې چې ته عدالت غوښتنه کوې هغه څه شي کېږي هغه بالاخره نتیجې ته رسیږي. نتیجې حتی داسې عدالت غوښتنې دي چې پس څلور پنځه کاله یو نتیجې ته رسېدلې دي. نو دا شی څه شي وسي؟ دا شی باید په عدالت غوښتنو باندې مخې ته ولاړ سي. باید ولاړ سي مثلا هلمند مثلا زه یو مثال تاسو د هلمند درکوم د هلمند مخور بعضي کسان راټول سي که مخکني دي که اوسني دي وایي چې راځي کښینو د حکومت د مشرانو سره او دا غوښتنه وکړو که چیرې دا غوښتنه ونه منل سو او دوه درې واره ورسي که چیرې کاملا دا موضوع منه سو او رد سو بیا څه شي وکړي؟ باید دا مرکز سره لابي سي د مرکز باندې باید دا خبرې وسي نو دا دوامدار شکل باندې بیا خپل تاثیر ږدي. مثلا چې یوه ښځه په راډیو کې خبرې وکړي هغه هم د ښځینه موضوعاتو په اړه دا خو نو څه بدی نه لري دا باید دوی تشریح کړي چې څه شي په اړه خبرې کوي د صحت په اړه د څه شي په اړه خبرې کوي سست خواړه په اړه د یو ماشوم څنګه تاسې تر یو کاله تغذیه کوي یو ماشوم تاسې څنګه تربیه ورکوي تاسې راسئ مثلا یو برنامه دی د سواد په هکله دی تاسې څنګه کولی سئ دا برنامې دا شیان ولولي نو دا څه شی دی دا په متواتر شکل باندې وروسته د څو وخت څخه دا څه شی کېږي دا نتیجې ته رسیږي مګم بې تلاشه بې مبارزې طبیعي دی چې نه کېږي مبارزه ډېره سخته ده عدالت غوښتنه سخت دی مخصوصا ما تاسو اشاره وکړل د پښتنو په ټولنه کې ډېر د خطر د تهدید د مرګ سره مخ دی خو که چېرې موږ تغییر غواړو او غواړو چې یو تغییر راسي په ټولنه کې باید فعالې میرمنې په لوی کندهار کې په ټول افغانستان کې باید راټول سي او اول هغه مخور نارینه قانع کړي یو ستراتیژي د دې لپاره جوړ کړي وروسته د هغه څخه چې هغه کسان یې قانع کړله او دا ستراتیژي یې جوړ کړله بیا کولی سي نورو مشرانو سره هغه کسان چې د حکومت په راس کې دي هغوی قانع کړي او د هغوی سره خبرې وکړي. آقای شګوفه نورزی په ولسي جرګه کې د هلمند ولایت پخوانی استازی ستاسو له حضور څخه نړۍ مننه او قدرمنه اوریدونکو ستاسو له ملتیا څخه هم مننه اسمان جانې زموږ خپرونه مهرباني مهرباني دغه ونه کوم زه یو څو خپل وړاندوینې وړاندې کوم چې ستاسو وخت زه ډېر ونه نیسم مهرباني وکړئ مهرباني هغه دا دی چې کچیرې دا حالت په دا شکل باندې دوام وکړي زما وړاندوینه چې څه به رامنځته سي او څه شي به سي که په دغه شکل باندې دوام وکړي او مخې ته ولاړ سي هغه دا دی چې کورني تاوتریخوالی به ډېر سي بې اندازه به ډېر سي هغه هم شاید میډیا کې خو نه نشریږي او شاید هیڅوک هم په دې موضوعاتو باندې حتی په ټولنه کې ډېر کسان خبر نه سي ځکه چې د فرهنګي لحاظه او د کلتوري لحاظه دا موضوعات پټ ساتل کېږي مخصوصا په اوس شرایطو کې بل دا دی په کم عمر د انجونو ودونه به ډېر سي په کم عمر د انجونو ودونه به ډېر سي ځکه چې د دې دپاره به مخنیوی نه وي فقر او دا به د مځکې په بدل کې ورکړي انجلۍ به د بدو په بدل کې ورکړي فکر کوم اوس د بدو په بدل کې بند کړي دي لا مګم د پیسو په بدل کې دا فریمانه ورکوي بل دا دی بیکاری سطح لوړیږي بیکاری سطح هم لوړیږي ځکه چې ښځینه د ټولنې نیمه برخه تشکیلوي په افغانستان کې چې ښځینه په ټولنې کې نیمه برخه تشکیلوي بیا د افغانستان خلک نارینه مثلا موږ ویلی سو حکومت خوشبخت دی چې لکه نور هیوادونو غوندې نور هیوادونو چې وینو نرو ښځه ټوله وتلې د کار دپاره په افغانستان کې په دې دونه ښځینو کې شاید ټوله دا یو میلیونی چې د کار تقاضا ولري نورې شاید یو هم نه وي
نور په کورو باندې مثلا خپل یا ضرورت ډیر نه لري یا نغواړي نه خوشیږي چې کار وکړي، خو مګم دا یو میلیونم چې دی دا لوی یو فاجعه بلامسته کې بیکاري ساته به ښه په صحیح شکل باندې لوړ سي. د بېسوادو انسانانو ډېرېدل په هېواد کې دا به په لوړه کچه باندې د بېسوادي په افغانستان کې ناپوهي به ډېر سي، او دا باعث د تاوتریخوالي کېږي، دا باعث د فخر کېږي، دا باعث د ډېرو نور شیانو رامنځته کېږي. د صحي لحاظه د ښځو وضعیت نور هم مخ پر دغه دی، مخ پر شاتک دی، ځکه چې یوه ښځه چې هم پوهاوی ونه لري چې زه ما ماشوم کله چې وزېږده زه څه شي ورته ورکړمه، او یا هم دا اوس موږ وینو چې د افغانستان تر نیم ډېر ښځینه د کمخونی سره مخ دي، او د دوی دپاره امکانات نه دي چې ګولي واخلي، او یا هم څوک یې ورته نه اخلي، امکانات د پیسو نه لري، او یا هم دا کلتوري لحاظه څوک ورته ارزښت نه ورکوي، فامیل چې دا شی دغه یا سر یې نه خلاصیږي. صحي لحاظه ښځینه افغان میرمنې ډېر د لوی ځای سره مخ دي. بل دا دی چې د مور او ماشوم مرګ و میر به ډېر سي په افغانستان کې، دا یو شی دی. بل ښځینه د ټولنې څخه محو کول دا په تدریج باندې که چیرې افغانستان د ښځینه وضعیت داسې روان اوسي دا کېږي. آقای شګوفن رسی ډېره زیاته مننه. آقای شګوفن رسی په ولسي جرګه کې د هلمند ولایت پخوانی استازی او د بشر حقونو فعال او د موږ سره پرونه کې، او قدرمنو اوریدونکو ستاسو له ملتیا څخه هم نړۍ مننه چې زموږ خپرونه تر پایه پورې واورېدله او زموږ سره ملتیا وکړله. خو تر بیا چې ستاسو درانه حضور ته حاضرېږو، تاسو خپلې وبښونکي خدای سپارم.